جلع راشي ويما شو جلم دا تماني لا لا وده ده پسر كاري تركوا دا خلق پسوه شه ده وعده لرواني او خونه ده لو لرواني وزمانا الله ده رخم وكي وعده وريدل اغلور مدونه لره بيشتو مانا للاكا تشارك يا ساكي لك تاخذ شي واسكو تاع جوله تبع وادل رواني او بدي وجي دي لورتا ولا كتبوا شنو كنت دالا كم فدالا سكي سدا للاكا شاركا للاكا تاع شرم خبيا ما خام رواني شي دي بوش واس جلدي لو كنت اخذ اسي ودوب كوتا چول دي كم خروان زان دي سوت كلي بوت كلي تاس كلي دي دخل لو لا رواني منيتا يلا كت لو لم رواني فدي سي انداز كي رواني او فدي انداز كي كت جي ني ولي دي نا خو بدل تا كم لي كوتي دي پر سرکاری ٹرکوا مون چرت جي ني پ خوب کي ن دلي دلي او تو وي جي ني پ سي رواني مر سڑی دي بدي لو دي سي لال کي خو جي مون کلا خوب لي دلي وادي ولا کلا را پس پيريان دا رواني او کلا را پس غلالا را مون دي وي او تو به دا چل دي سړي دي پدي سا لال کي کنه زتا تا بهم نم پر سړي خار ما يار چي تو به دي جن کو لو پس رواني من دا زارو تا دا وره وګم دي دا زسا ما د س پته وجه ته دغه مار ک ته تا غلو يادي دا کنه دا کنه ځاني مګره يرا لا لا خدا نامه جامعه سړې ومه و دې شرم ولم بدله ونه تازه و شرم ولم ما پسې دی زی په مګی زونو یارا اوجلې لبلاړې وړې ما پسې دی ته دې ټیم ته وګورا ارور به وسه پورې رانه للی خو دې بیخ بنیاد وباسي ما تا به خو دې را ولي ورېګا تا خو مال بیخ بنیاد وستو اگانم فن نه راکې لا بچتي داري ونو ورن انت بو برباد کا وز بدیشتے ہم دا سکر نیڑ خو ندے تاو غنم دی او نا تا دلتا کی ما تا وز ما پسی رازی تا دیو ٹیم تاو گورا تا ما پسی وز رازی مرا تلیا ویشی دا چل دی واغتی چل دی ود شرم ود مخال کورا تاوی چر تروانی دا تا منی منو تا تا بخلق نی لگیا او مرا یہ تا ما لو لرا غوختے کنا تماله پدی واسکټ کې را لې یو مړه خلک بوې کدی واده لا روان دي نو بیا وای وای خلک بخ بیا خلک کوئی بخت رحمان کنځلې کوي نو نه بکې نو لو دا لګیا شبکه کار وکړ در سره نور را کا ما دا ولې دا غلې پروت دی شبکه وړي لالا شریف په ما ودانه د مړه هغه بل دې څوک خاصتن ته دی لګلې دي او لو لې نه راولې مړه وړي مونږ ته تخلوخ کار وې الکا خوله ویتا ویتا ما کوي کار کا وکار هغه بیا سبق یو یا بدل راضی لو بکای لا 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 یو را باندې لو کیو یو ډټ ډټ کې غره کور ته بدل دنیا بخا لو کرو غره مړ کور ته مزه کنه بیا غره بیبی وخل کتا ته پته ده شابه کله کار کا وشابه ما سره په سړی توپ خبره کې مړ ته غره بیتی په خبره باندې نه پویږي کار کا وکار د سړی زوی شکار کا وا دا کارونه دی ونی کوي بالا انا کار ته کار په کار باندې ځوانان خخ کاری او چې خوشی ګرځي کنه نو یا غري وې سپېدې خوشی ګرځي خوشی کار کا وا له کا بیړی دی چپشا دا بیا چرته کې لاړې مړې زب تا غیر کا مخا ته و کور ته راځي نه ولې دا خوراک یې وازه زکوما زبستانه چمړو باسه ما چمړا او ګورو په مړا بل خاصتن نه راغلی دی وادي ورېدل او دا شی په من کارونه کوي مړه وره به دې لا لا پسې ورته مسی هغه سړی را وړي دې ستنې کوم مړه لا لا ولا غبل را ولا هل تم کور کې دی را ویلې غوږ ته دې کال را ولا ورې زم دلا زم دا ته مانی او کنه غوړې مړه ولې قران ته ګوره دا تاسو کې هغه خو دوه مورز د جی هاستل نه راغله پرګې چې د خپل چټیا نه انجوای کی مړه وړه کار کوه شابه کلا
لا تما کور کی پری خوی چیت ز سٹڈی بو کیو لگا بدمو کی ہاسٹل نہ راغلی نند دو مورز دا او تمالا ڈائریکٹ پٹی ترالی ولی ما تا بل رین کڑیو ویراشا ویلالا دل ڈوڑی کڑیلا ز خوغیل رالم او ما تو وچ وس دا ٹول غنم گیڑے راٹولی کلالا ڈڑلی کٹی می پیا پا دل لالا ما تا شرین کڑیو چلالا دل ڈوڑی کڑیلا دل ولی زل سید اب دغا لا دخان راغل امجزا با روټی کوم خلکولا ها ولی وجه وته دا وکنه لالا چز دې زاستړیم وا دې وډې د نودارو ټی خلاص پال ته هاستل کی تیار اخلي ها را باندې پکا Okay.